هو خیر هغه غوره دي لکم تاسو دپاره ان کنتم تعلمون که تاسو پوهیږئ ما عندکم هغه چې تاسو سره دي ینفدو دا ختمیږي کوم څیز چې تا د ځان سره ساتلی دا به ختم شي وما عند الله هغه چې د الله سره دي کوم د الله ته ورکو باقین هغه باقي دی الله د هغه ساتي ولنجزین الذین خامخا موږ بدله ورکوو هغه کسانو ته صبرو چې هغوی صبر کوي اجرهم د هغوی اجر باحسن ما کانو یعملون بهتر هغه چې هغوی عمل کو احسن باندې چې کوم اشکال او تا درې چې کوم دی جوابونه کړي مخکې من عمل صالحا چا چې عمل وکړو نیک من ذکرین دی نارینی او انثی که دا زنانی وهو مؤمن دی حال کې چې دی مؤمن وي فلنحیینه خامخا موږ دله ژوند ورکو حیاتا طیبه ژوند ښایسته د دنیا زندگی به له ښایسته ورکو ولنجزینهم خامخا موږ دله بدله ورکو اجرهم د هغې د اجر باحسن بهتر ما کانو یعملون هغه چې دوی عمل کو فاذا قرأت القرآن کله چې تلولې قرآن کریم فاستعذ بالله ظاهر باندې حمله وشي قرأت ماضی صیغه ده چې کله د قرآن ولوستو فاستعذ بالله بیا اعوذ بالله وایه اخري 2 سورتونه ووایه تعوذ نو قرآن تلاوت دی وکړو یو عمل دی وکړو اوس دا عمل محفوظ کا اخري معوذتین پسې ووایه چې الله مې دا عمل محفوظ کی دویمه دا ده چې اعوذ بالله د قرآن په شروع کې وایه نه بیا قرأته دا یو فعل اختیاري دی او هر فعل اختیاري دا مسبوق ارادې باندې قرأت لوستل د قرآن یو فعل اختیاري دی هر فعل اختیاري دا مسبوق اراده باندې مخکې انسان اراده کوي نو دلته سره اراده ملحوظ ده نو فاذا قرأت سمنه فاذا اردت قراءة القرآن فاذا اردت قراءة القرآن کله چې ته وغواړې چې قرآن لولمه فاستعذ بالله نعوذ بالله وایه دا د قرآن د آدابونه دي چې مخکې به اعوذ بالله وایي پناه غواړه د شیطان رټلی شوي نه انه بېشکه دا شیطان لیس له سلطان نشته د لپاره غلبه علی الذین آمنو په مؤمنانو وعلى ربهم یتوکلون او دوی په خپل رب باندې توکل کوي انما سلطانه بېشکه د ده غلبه علی الذین په هغه کسانو د یتولونه چې د سره دوستي کوي کم چې د شیطان سره دوستي کوي نو دا شیطان د هغوی په اوږو سور دی والذین دا هغه کسان دي هم به مشرکون چې دوی دا شیطان د الله سره شریکوي واذا بدلنا آیتا کله چې موږ بدل کو یو آیت مکان آیتین په زیاده یو آیت باندې یو حکم راشي بیا منسوخ کو بل حکم راولیږو والله اعلم الله پوهیږي بما ينزل هغه چې نازلوي الله علم دی چې دغه وخته پورې د بندګانو دپاره دا حکم اوس صلاح په دې حکم کې ده نو قالو دوی اعتراض کې وایي انما انت مفتر ته یې جوړونکی دروغ لره دا تا رضاره جوړ کړي دي بل اکثرهم بلکې زیاده دوی نه لا یعلمون دوی نه پوهیږي قل ورته وایه نزله دا نازل کړی روح القدس پاک روح ما د ځان نه دی جوړ کړی دا جبریل راوړی دی من ربک طرفه د رب ستانه بالحق په حق سره لیثبت الذین آمنو دپاره دی چې ثابت کړي هغه کسان چې مؤمنان دي وهدن دا هدایت دی وبشرا للمسلمین او دا زیری دی دپاره د مسلمانانو ولقد نعلم تحقیق سره موږ پوهیږو انهم یقولون بېشکه دوی وایي ستا په شان کې نبي کریم علیه السلام د ډېر لویو اخلاقو انسانو دا پکې نه و چې دا خان دی او دا غریب دی او مسافر دی او زما د کلي دی او زما د کلي نه دی نو بعضې هغه خلک چې هغوی سره څوک نه کېناسته چا به سره خبرې نه کولې دی چې کوم دی ځان به ورته شرم ښکاره کېده هغه به د پیغمبر علیه السلام خواته راته نو د بهر نه غلامان مکه کې اوسېږي غریبانان اوسېږي څوک اینګران دي څوک لواران دي څوک ورسره خبرې نه کوي چا سره نه کینی خلک پې ځان غټ ګڼي دا به د پیغمبر علیه السلام خواته ناستو نبي علیه السلام خو د هر چا دپاره مأوه نو په دې کې بعضې غلامانو دا هغه چې کوم ده یعیش نمو یا یاعش نمو یا نستواسو دا چې کوم دی داسې غلامانو دوی وی دا کسان د سره کیني دا قرآن ورته هغوی ورښیي الله فرمایي دا کم کسان چې د پیغمبر سره کیني خو د سره په عربی پوهیږي نه نو دا دومره فصیح عربي دوی څنګه راوړي نو دوی وی انهم یقولون انما يعلموه بشک دا قرآن ورته ښیي بشر انسان بل کس نه زده کړی دی الله فرمایي لسان الذي ژبه د هغه کس یلحدون الیه چې دوی هغه ته کجروي او نسبت کوي چې دا ورته پلانکې غلام ورښیي اعجمي د هغه ژبه خو عجمي ده وهذا دا لسان عربي مبین دا ژبه عربي ښکاره د هغه یو ځلې بل ته وایي چې مثال ډیوه بله ده نو په عربی کې موږ خو هر څیز ته وایي چې مړکه دا بلب مړکه دا سړی مړکه موږ خو داسې وایو عربی کې دا ټکي نه کم د مرګ ټکی د هغې ته قتل راځي او چې دا بل په ډیوه او دا څیزونه وجنې نه هلته قتل ټکی نه راځي هلته اطفاء وایي اطفاء نو عربي اطفاء السراج نو دی ورته وایي اقتلو السراج
نو الله وی د خو ځان له په عربي نه پوهېږي نو داسې فصیح عربي څنګه جوړه کړي ان الذين بشك هغه کسان لا يؤمنون بآيات الله چې ایمان نه راوړي د الله په آیاتونو لا يهديهم الله الله دوی ته نه ورښي ولهم دوی دپاره عذاب علیم عذاب دردناک دی انما يفتري الكذب بشک جوړوي دروغ الذين هغه کسان لا يؤمنون چې ایمان نه راوړي بآيات الله د الله په آیاتونو واولئک دا کسان هم الکاذبون ام دوی دروغجن دي من کفر بالله هغه څوک چې کفر وکړي په الله باندې من بعد ایمانه پس د ایمان نه یو ځل د ایمان راوړو بیا که د کفر وکړو اعمال به برباد شي البته الا من اکرهه فقه کې تاسو مسله وایي چې په سړي باندې اکراه وشي او دی د زور د وجې نه کفر کلمه وایي کفر قبول کړي نو د دپاره معافي شتې خو هلته تاسو وایي اکراه په دوه قسمه ده یو ته وایي اکراه ملجئ چې دا انسان مستر شي وجنم دی لاس د غصوم سر د نه غصوم دې ته اکراه ملجئ وایي دویم غیر ملجئ وي یو سوله وړه دی وام کنځلې ته کوم په سپېړه دی وهم دې ته اکراه نه وي یو دوه لختي والي څه چلو شو نه به کافر کېږي په سپېړه ووالي کنځلې کوي کوه او کوپر جایز نه دی کم چې داسې وي چې ستا د مرګ خطر وي ستا د لاس خپې کټ کولو خطر وي او واقعا هغه سړی قادر هم دی چې داسې کوي او یوازې دمکي نه ده کوي داسې نو اوس که ته کلمه د کفر وایې نو جواز دی صحابه و حضراتو په دوانو عمل کړی دی او که نه وای او قتل شوی نو شهید دی عمار ابن یاسر رضی الله تعالی عنه کافرانو ونیو بوی ته په اوبو کې ورننه ایست غوپې وله ورکولې سر یې وله پکې ښکته کو د پاسه د باندې کاڼ ږدو په دې اوبو کې به همدقسې پروت دی چې مړ شي یا به ووایې چې زه د پیغمبر د دین نه زه منکر یم وایي ښه خر او چت مې کوي انکار مې کړی دی ښه نبی کریم علیه صلات وسلام خبر رالی چې عمار کافر شو پیغمبر علیه السلام یې د هغه په ړه کې ایمان کرلی شوی دی نه کافر کیږي دا د عمر صاحب رالی جاړي ولې جاړي جی دغه سانې مسله وشوله ړه دې څنګه وایي د ړه نه خو الله خبرو ما کوم ځای کې منل نبی کریم علیه السلام ورته وفرمیل که بیا د باندې دغه شانتې زور راشي بیا هم د کفر کلمه ویلی شي صحابه په دې عمل کړی خو ړه به دې برقرار وي ښه ړه کې به الله منې په خولې باندې که څه ووایې نو خیر دی خو که تا د هغوی دا خبره ونه منله دا خبره دې ونه منله او ته په هغې باندې قتل شوې نو شهید یې په دې بلا صحابو عمل کړی دی د حضرت خبیب واقع مشهوره ده چې دوی نیولې مشرکینو د مکې او راویستو چې کوم دی پانسي کوي مختلفې مطالبې دی ورته ویې صرف دومره ووایه چې زما په ځای د محمد پانسي شي هم پرېږدو دي وی د محمد پانسي کېدل خو وړاندې خبره ده چې زه دلته پانسي کېږم خیر دی خو زما پیغمبر مدینه کې ناسي په خپو کې د ازغې هم لاړ نشي هغه شهید شو دا چې کوم دی تفصیل بخاري کې شته په دې مې عمل کړی دی ته شهید ویلی شوی بیا وروستو زمانه کې هم دقسې د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه دورې خلافت کې حبیب ابن زید صحابي دی د مسلمه سره جنګېدل یمامي والا دی ګرفتار کو مسلمه مخې ته یې راوړو مسلمه ورته وویې زه محمد پیغمبر منم ته زما پیغمبري منه هغې چېرته دې هم نه منم ورته ویې ټوکړي ټوکړي به دې کړم هغه ستا خوښه دا مسلمه بدن نه ډېر غټ سړی و زناور مخې ته یې ودرو اخوا دې خوا تور والا ته ولاړ دي ورته ومنه زما پیغمبري وایي نه منم نه منې کټ که تېنه غوږ غوږ یې تېنه کټ کو منې که نه نه منم لاس دې کټ کا لاس دې کټ شو منې که نه نه منم دا بل لاس دې کټ کا منې که نه نه منم دا بل غوږ دې کټ کا دقسې ته یو جوز کټ کوو چې د اخر ټوکړي ټوکړي شي د مسلمه چې کوم دی داسې کړي خو د خپل دین نه بل خوا نه دی تلی د حضرت عمر ته زمانه کې چې کوم دی د روم سره غزا وه چې کوم دی نو صحابه حضرات گرفتار شول یو چې کوم دی عبدالله ابن حذیفه السهمي رضی الله تعالی عنه ښایسته ښکلی نوجوان صحابي دی دا هم پکې رالی په قیدیانو کې روم بادشاه مخې ته ودرو تفصیل زه خو مختصر ټکي سره ورته وایم نو دی چې کوم دی ودرو ورته ویې د اسلام نه واپس شه زما عیسیت ته راشه نه واپس کېږم راشه چې کوم دی لور به دله درکم وایي چېرته په لور باندې دین خرڅومه نیم حکومت به دله درکم وایي نه وی ښه چې دا دومره نیم حکومت هم نه اخلي لور مې هم نه اخلي نو بیا به داسې کوم که نه چې تیل به تسره کم او یو به ورته غوزارم او ستا خوښه ده نو وی اسې یاره نه ښه کوم داسې
تیل ته ډرمان یې راوړو، تیل یې سره کړه، ښه یې وخوټ کول. منې که نه منې؟ نه منم. یو صحابي واغسته او منځ ته یې ور وغورځو، بس هډوکي په صرف پاتې شول. منې که نه منې؟ ستا نمبر دی چې کوم دی وایي نه دی منم. حذیفه صاحب عبدالله ابن حذیفه په ژړا شو. بادشاه ته چا وایي چې هغه صاحب خو جاړي کېدی شي خبره ومني. راویې غوښته لکه منې؟ وایي نه. نو جاړې ولې؟ وی جاړم په دې خو الله راله یوه ساه راکړې ده، ته به مې په دې شي کې واچې خو ساه ده ختمه شوله. ما د الله څه قدر وکړو؟ کاش چې زما دومره ساګانې وې چې تا ورته اچلی زه بیا جمدی کېدی، تا ورته بیا اچلی او بیا جمدی کېدی، بیا چې یو 100 کرتې خو ما داسې قرباني کړي وې که نه. هغه حیران و چې دا لا څنګه خلک دي. ښه ورته ویې ښه داسې کار وکړه، زما دا تندی ښکول که بیا دې پرېږدم. وی د کافر تندی او زما ښکلول چرته دې م نه ښکلوم. تیلو ته دې غزارم چې کنده صرف تندی مې ښکول که نو پرېږدم دې. وایي نه نه دی نه ښکلوم. وی ښه داسې وکړه دا تندی مې ښکول که دا څونه ملګري چې دې په قید کې دا غونډه سره پرېږدم. دی غلی شو. دې ملګرو د رهایي دپاره به دې ښکول کړم، ځان دپاره نه ښکول یې کړم. ټول یې را پرېښو. چې راغلی مدینې ته جړلې. عمر صاحب تپوس وکړو ولې جاړې؟ وایي جي ما ډېر بې غیرته کار کړی دی، ما ډېر بې غیرته کار کړی، ما د روم د بادشاه تندی ښکل کړی دی. زه څنګه مسلمان یم چې ما خو زه مجبوره وم چې دا ملګري له وجل د ملګرو په خاطر باندې ما دغه تندی ښکل کړ. عمر صاحب ورته ویې ښه کار دی کړی دی. صحابه ورته ویې تاسو ټول د عبدالله تندی ښکل کړئ. نو صحابو په دواړو عمل کړی دی. خبره دې ونه منله، قتل شوي نو شهیدي. نو الله فرمایي الا من اکره، مگر هغه کس چې په هغه اکراه وکړی شي وقلبه مطمئن او د هغه اړه برقراري بالایمان په ایمان، نو د دپاره معافي ده. ولکن من شرح، لیکن هغه څوک چې کولو کې په کفر باندې صدرن خپله سینه، فعلیهم غضب، په دې غضب دی من الله د الله د خوا نه، ولهم دوی دپاره عذاب عظیم، عذاب دی لوی. ذلک دا بانهم بېشکه دوی استحبوا الحیات الدنیا، دی خوښ که ژوند د دنیا علی الاخرت په آخرت، وان الله بېشک الله پاک لا یهدي القوم الکافرین، هدایت نه کوي قوم کافرانو ته. اولئک الذین، دا هغه کسان دي طبع الله چې مهر لګولی الله پاک علی قلوبهم د دوی په ړونو، وسمعهم او دوی په اورېدلو، وابصارهم دوی په لیدلو، اولئک دا کسان هم الغافلون، ام دوی دی غافل. لا جرم خامخ انهم بشک دوی فی الاخرت په آخرت کې هم الخاسرون، ام دوی تاوانیان دي. ثم ان ربک بیستارب للذین هاجروا، هغه کسان دپاره چې هجرت کوي من بعد ما پس د هغې نه فوتینو چې دوی په تکلیف کې اچولی شوي دي. ثم جاهدوا بیا جهاد کوي، وصبروا صبر کوي. ان ربک بشک استارب من بعدها رستو دې نه لغفور الرحیم، خامخا بخونکی مهربان دی. یوم هغه ورځ تأتي کل نفس چې راشي هر نفس تجادل دی به جګړه کوي عن نفسها د خپل نفس باره کې. هر انسان سره د خپل ځان فکر دی، د خپل ځان په خلاصي کې لګیا دی. صحیح مسلم روایت کی دي انبیا به هم د خپل ځان آواز کوي رب سلم. وتوفى ور بکړی شي کل نفس هر نفس ته ما عملت جزا د هغه چې هغه عمل کړی، وهم لا یظلمون، په دې به ظلم نشي کېدی. وضرب الله مثلا، بیانوي الله مثال قریة د کلي. درې قوله په دې کې دي. یا کلی مطلق معنا د انسانان ته الله وایي یو کلی و داسې چې هغه کې ډېر امن و، خو د خلکو د الله د نعمت شکر ادا نه که، هغه امن مې وله برباد که. دا د کلي مسله وي، دا د ملک مسله هم وي. نو مسلمانانو تاسو ته الله ملک درکو چې کوم دی پاکستان، د ده ناشکري مه کوئ، الله ومنئ، د الله احکام پکې نافظ کوئ، او چې دا نه کوئ الله به د امن ختم کی. هر کلي هر ملک دپاره دا مثال دی. دویم بعضې فرمایي دا د مکې مثال دی. مکې دپاره څومره امن و، خلکو څومره احترام کو، الله پیغمبر را ولېږوی، دی ناشکري وکړه، امن ختم. دریم قول دا دی چې دې نه مراد مدینه ده. حضرت عایشه فرمایي مدینې ته الله امن ورکو. حضرت عثمان شهید کو ظالمانو، هغه امن الله واغستو. نو ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة، دا په امن و مطمئنه و، یأتیها رزقها، راته هغې ته رزق رغدن پراخه من کل مکان، د هر طرف نه. فکفرت، دوی کفر وکړو بانعم الله، د الله په نعمتونو. فاذاقها الله، الله ورسو دوی ته لباس الجوع، کپړې د اولګي تېنه داسې تو کړه لکه څنګه چې کپړې والخوف او یره
بما كانوا يصنعون په سبب د هغه چې دوی کول. ولقد جاءهم تاقي سره راغلی دوی ته رسول پیغمبر منهم د دوی نه فکذبوه دوی تکذیب وکړ د پیغمبر. فاخذهم العذاب ونیول دوی لره عذاب وهم ظالمون حال دا چې دوی ظالمان. فکولوا تاسو خورئ مما د هغې نه رزقکم الله چې الله تاسو ته رزق درکړی حلالا طیبا حلال خورئ پاک خورئ. واشکروا نعمت الله شکر وباسئ د الله د نعمتونو ان کنتم که تاسو ایاه تعبدون الله د پاره عبادت کوونکي. انما حرم علیکم المیتة بشک الله حرام کړي په تاسو مردار او الدم وینه ولحم الخنزیر غوښه د خنزیر وما هغه اوهل چې په هغې اواز پورته کړی شي لغیر الله د پاره د تقرب د غیر الله به په دې. فمن ضطر هغه څوک چې محتاج شو د غیر باغ دا بنی زیاتې کوونکی ولا عاد نه د حد نه اخوتونکی. فإن ربک بشک ستا رب غفور الرحیم بخونکی مهربان دی. ولا تقولوا تاسو مه ویلې ما تصف هغه چې بیان کوي السنتکم ستاسو ژبې دا ژبې چې د کوم بیان کوي دا مه وایه الکذب دروغ داسې بیان هذا حلال د ځان نه وایي دا حلال دی وهذا حرام او دا حرام دی لتفتروا علی الله الکذب چې تاسو وتړئ په الله دروغ. ان الذین بشک هغه کسان یفترون علی الله الکذب چې تړي په الله دروغ لا یفلحون دوی به نه کامیابیږي. متاع قلیل خبر د پاره د مبتدا نو داسې ویلی شي لهم متاع خبر به ورته راوباسي متاع قلیل لهم ولهم دوی دپاره عذاب علیم عذاب دردناک دی. وعلى الذین او په هغه کسانو هادو چې یهودیانو حرمنا ما حرام کړي په دوی باندې ما قصصنا علیک هغه چې مو تا ته لوستلي من قبل پخوا. وعلى الذین هادو حرمنا علیهم طیبات احلت لهم پاکیزه